اسلامی لارخوانه الله سبحانه و تعالی روزه پرس کوي نو روزه په موږ او تاسو باندې پرس کیږي په دوه خبرو. اول خبره په دې کې دا ده چې کله د روزي مې شولې در شوا او خلق ولي دلا نبی به مسلمانان روزه نیسی او کله چې لري شوی نه دا او چانه د قتل نه په خلق باندې روزي نیول لازم نه دي. الله فرمایي فمن شهد منکم الشهر فليصمه چا چې په تاسو کې دا مې شولې دلا روزه دی ونیسی. نو اول دا اول نه پټول مسلمانانو باندې دا خبره ضرور ده چې د روزي مېش بلی دلې کیږي او کچرته مې شونل درې شولانه په خلق باندې روزه نیول لازم نه دي. اول دا خبره ضرور ده. نبی علی السلام فرمایلی دي اذا رايتموه فصوموا واذا رايتموه فافطروا کله چې تاسو دا مېش وګورئ نو روزه ونیسی او کله چې مېش وګورئ برته روزه ماته کړئ. یعنی معنا دا چې د رمضان مېش به شروع کیږي د دې هلال او د مېش په کتلو باندې به با اختر راځي د دې مېش په کتلو باندې نو د روزې په شروع کولو کې د مېش لیدل ضرور دي د هلال او په اخر کې. نو ولا خبره دا ضرور ده چې په مسلمانانو باندې الله روزې پرس کوي الله کله چې مسلمانان مېش وګوري د روزې او په اسمان کې هغه ټکلې ورخکار شي هلال چې وروي او کم از کم یو مسلمان وګوري یو مسلمان او دا د خپل لیدلو گواهیو کې قاضی ته اسلامي محکمې ته چې رغم ما مېش ولیدله نبی به خلق روزه نیسي. عبد الله بن عمر سیبوي ترى الناس الهلال خلق مېش لیدله تلاش ور پسې کو لټوله نو دې وخت ما ولیدله. نبی علیہ السلام ته ما ویل چې اې د الله پیغمبر ما مېش ولیدله نو د الله پیغمبر ټول خلق ته امر وکړ چې تاسو روزه ونیسئ عام خلکو ته پر روزه نیول باندې امر وک. نو معلمی کی دا ګوره چې روزه به شروع کیږي اعلی چې کله موږ تاسو مېش وګورو یو کس په مسلمانانو کې وګوري او راځه حدا د دنیا په ار ګټ کې چا ولیدله ار طرف کې چا ولیدله باید نور ته خبر ورکي او خلک روزه ونیسي. نو روزه به شروع کیږي په دې باندې کله چې دا مېش ولیدل شي دا ټیکلې ولیدل شي هغه نه بعد به شروع کیږي. فمن شهد منکم الشهر فليصمه چا چې پتا سو کې مېش ولې درا نو روزه دی ونیسی. نو د روزې په نیولو کې کم از کم یو گواه ضرور دی یو او د روزې په ماتولو کې عام علماء و چې کم از کم دو گواهان ضرور دي. نبی علی السلام فرمایلی صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته فان غم عليكم فاقدروا 30 فان شهد شاهدان فصوموا وافطروا کچرته دو گواهان گواهی وکي نو تاسو روزه نیسی او روزه ماتوي. نمالمی کی دا چې د روزې په نیولو کې بعد دوه کسان گواہی کوي لیکن د عبد الله بن عمر د روایت مالمی کې چې دوه گواهیم کافی ده او د روزې په ماتولو کې بعد دوه گواهان ضروری. نو یو خو په دې باندې روزه شروع کیږي چې خلکو مې شو کتره نو په دې ځکه یو بل سنت طریقه په ذهن کې اچول پکار دی هغه دا ده چې د روزې د مېشتې تفتیش او تلاش پکار دی. عام مسلمانان باید اسمان طرف ته ګوري او مېش ولټي چالک اخکاری که نخکاری دا سنت طریقه ده. نبی علیہ السلام او صحابه کرام په دې وخت کې اسمان کې مېش لټوله. عبدالله بن عمر وی کنه چې ترى الناس الهلال خلق مېش یو بل ته خودله چې کما دا اغه دا وګورئ داسې اسمان ته ریدل وې دې وخت کې ما ولیدله ما دا الله پیغمبر ته ویل چې ما مېش کتلی ده. نو سنت طریقه بدای چې عام مسلمانان بده کې غافل کیږي نه چې زب اسمانه محکمه و را پوښو دا غی کار یا د هلال کمیټي پوښو دا غی کار نه نه بلکې موږ او تاسو هر یو مسلمان باید دا خواري وکړو چې اسمان طرف ته ګورو بار بار چې رمېش کاری کې نخ کار کی. نو یو طریقه خدا ده دوی مدد چې کچر ته مېش کار نه شو راچاته مثلا په اسمان کې ګرد دی نخ کار کی یو ریزی دی او چاته مېش نخ کاری. نو نبی علی السلام وی فإن غم علیکم فاکملوا عدة 30 شعبانا کچرته پتاس باندې پټه پات شلا د مېش او پاسمان کې ګردو نو د شعبان د شورز برابرې کوي دیرش سماره موږ تاسو اسمان کې قتل لیکن اسمان کې ورېزي دي اسمان کې ګردو نه دي کډیر خواري کوم مېش نخ کار کیږي نبی په د شعبان مېش دا اوس څنګه مېش روانه ده د دې په دیش برابرې کو او اغه نه بعد به رمضان مېش شروع کیږي.
دا دویم طریقہ دا لیکن دې چې خبره غواره په ذهن کې اچول پکار دی چې دروځي د نیولو غواره دارمدار د په لیدلو دی نه پښمارلو دروځي حساب غواره موږ تاسو په جنتری باندې نه کوو دا سنت طریقہ نه دا دروځي حساب موږ تاسو کوو د میشت په کتلو باندې کله چې میش په اسمان کې خلکو ته ښکارا شو ما شروع شو او کله چې میش خلکو ته ښکارا شول اختر شروع شو نبی علیہ السلام یو ځل فرمایلی وی ان امت امیہ منگا امین خلی کیو زمان امت چی دے دا امین امت دے دا امین دی منگ وی لکل نشو کولے منگ پی صاحب نے پیگو خو صحابو تا ہوئی چی گورے الشہر ہا کزا و ہا کزا و ہا کزا میش با دی شرزی گورے دا ذہن کوا چاوئی ہا کزا و ہا کزا و ہا کزا او بے ویری الشہر ہا کزا و ہا کزا و ہا کزا یعنی یو گتا پی کراکت کرا نہیش نمیش با کل دیش رزی کل با نهیش نفلحازا دروجی دی نیولو او دماتولو دارمدار بایی پا میش تکتلو باند درینوی یو چپا